د دې دنیا خالق یا د سزا خالق یا د جزا خالق ته د هر چا خالق یې پر اختیا خالق د دې دنیا خالق یا د سزا خالق یا د جزا خالق ته د هر چا خالق یې پر اختیا خالق یې پر اختیا خالق اوس د جنگونو خدایان اے پر اختیا خالق اوس د جنگونو خدایان په دې یتیم خاور په دې بربند ازمک استاد تخلیق درنا کو روانوي اے پر اختیا خالق اوس جنگونو خدایان په دې یتیم خاور په دې بربند ازمک استاد تخلیق درنا کو روانوي دوی د بارودو په اور دوی د ورونو په زور استاد خایس تخکلا کو روانوي دا سود او زیان غستی د خپل غرض نشیلا د جون یویشه بیلا سپرلی په اور اړوي د مینې مخې تور کو په لمن تور اړوي ته هر سوینه هر سګوره بیا هم هیڅ نه وای ته هر سوینه هر سګوره بیا هم هیڅ نه وای ستا سینه لوی د خدا سه هم نه چې ګری ستا د خواران لکه د کاڼو دی دوی هیڅ نه کیږي ستا شاعر درد دخلی او درد خرسوي ستا فنکار اوګه شو هنر خرسوي د خپل بندیان د پاسمان کې ځای ک په دې خوارانو د دنیا تنگه ده یو بکیږي یو بکیږي د زړونو رب د بنیادمو د نیکونو رب د خکولاګانو د خوینو رب نفرت دې مړ شي یا دې زمړ شم که خپل تخلیق ته مخه خنه وای نو بیا د جنگ بلا ته سو وای